د سر تاوان می کړی دی خوزونه می ګټلی جلال ناظم سے تغری چی د سر تاوان می کړی دی خوزونه می ګټلی خبره د پیسو نه و خبره د پښتو و د سر تاوان می کړی دی خوزونه می ګټلی خبره د پیسو نه و خبره د پښتو و یاران ورستونه شي د وختونو تقاضا ده یاران ورستونه شي د وختونو تقاضا ده وهو به که هر رنگ ډغره د پښتو و عبید عبید به په پښتو کې پښتۍ ماتې ګرځولې عبید به په پښتو کې پښتۍ ماتې ګرځولې بې درد زمانه به مې منکر د پښتو و او شعرونه دي چې ما سره هر چا خندا وکړه د لباس تلتا سراجالدین سراج جالا ما سره هر چا خندا وکړه د لباس تلتا هیڅ چاته ونه شو زما د درد احساس تلتا لکه حافظ دل پورې خپل ونه پیژندم کېده په هر اړه ما پسې بکواس تلتا لکه حافظ دل پورې خپل ونه پیژندم کېده په هر اړه ما پسې بکواس تلتا څوک به د خپلې برخې رزق ته محتاج نشي که فیصلې وشوې دا دل پاساس تلتا دلتا بخپل حق خپ زور زبردستی اخلی هر سوک ظالم دے دالب نہ تر ون ناس دلتا دلتا بخپل بار ته بخپل وګوړی ابدا غرور در لهم سخت کین در کوي لاس دلتا او شیرونه دی چی چاچی د پن وینی ولس لگام په ګام ور کړی سمی خان ته دا شیرونه ډالی سمی خان ته زمون ملګری دی چی چاچی د پن وینی ولس لگام په ګام ور کړی نامی هغه سړی د خلکو د بدنام ور کړی حاجی سیف منه مچ حج هم دنه کای کار دی حاجی سے منه مچ حج هم دنه کای کار دی خدا به تر د چیو خوار ته دوام عام ور کړی حاجی سے منه ما چې حج هم دنه کای کار دی خدا به تر د چیو خوار ته دوام عام ور کړی همدرد سے هله انسانی چې د بل د درد احساس ولري هله انسانی چې د بل د درد احساس ولري هله انسانی چې انسان ته احترام ور کړی جاوید ملنګ ای زما د بدی ورځ یارا تب هم ساده ارمانونو په مقام ورکړي دا به ادب چنګیزی ذهنونه نه بدلیږي دا به ادب چنګیزی ذهنونه نه بدلیږي تبلیغ دا منطقه هر څومره دوام ورکړي دا به ادب چنګیزی ذهنونه نه بدلیږي تبلیغ دا منطقه هر څومره دوام ورکړي تا ته معلومه ده زما د کیفیت اندازا رب عابد ملنګ تلګ غونډه آرام ورکړي